د مور خط. زما د سترګو نه پناه ګلابه، زما په زړه کې په خندا ګلابه، د لرې لرې سلامونه واخله، د دعاګانو انبارونه واخله، په امان اوسې د تودو بادونو هر یو قدم د شپه سرو ګلونو. نیستۍ ظالمې په کوم لور وړی، زما د خوا نه یې په زور وړی، که لوږه نه وی مجبوري مو نه وی ګرانه، که ډېره غریبي مو نه وی، زه به په زړه پرهر ولې وې، ته به د کوره مسافر ولې وې. که لوږه ورکه شوه خو زړه مې وران دی، ستا یو نظر لیده زما ارمان دی، زما د سترګو سترګو کېږي خانه، یوه لحظه مې نه هېرېږي خانه، ستا د دیدن پس بدل ځان مړوو، څومره په ګرانه ماشومان مړوو. که لږ ناوخته به د شپې راتلې، ماله به څومره وسوسې راتلې، چې کور به نه وي زړه به ورانو زما، ورته کتل دغه ګزرانو زما. اوس مې ونه لیدې وختونه وشو، وختونه څه چې ډېر کلونه وشو. ښاغسې اوس کوم پام ته داره یمه، لارې ته ګورم ناقراره یمه، د ور په ګړپ پسې په شا ګورمه، غولي ته منډه کړمه تا ګورمه، دغې وخمونو لیونۍ کړمه زه، ذرې ذرې دې جدایۍ کړمه زه. زما ګلابه په سپرلو مینه، په اخترونو په میلو مینه، چې د سپرلو نه به خبرېږي که نه، په اخترونو به پوهېږي که نه. اختر خو ماته خو ماتم غوندې وي، تا پکې ښکل نه کړمه غم غوندې وي. د سپېلنو لوګي به وي او که نه، په تا نظر څوک ماتوي او که نه، لکه زما دې په زار زار پاسوي، که نه سحر دې څوک په قار پاسوي، په خاو سخا به دې لمنې ساتې، جامې به پاکې که هیرنې ساتې. لکه چې څنګه دلته یخني ډېره وي، اورم چې دغلته ګرمي ډېره وي، چې به په سوري که په نور به یې تو، په ګېډه موړ او که نهر به یې تو، زړګی مې وار نه کوي دا ولیکه، ما ته په خط کې خامخا ولیکه. چې دا وخمونه را سره شي ګله، دا وسوسې چې مې په زړه شي ګله، بیا مې له ستوني نوړی نه تېرېږي، زما خو دغه ډوډۍ نه تېرېږي، چې ستا چاچۍ پرې پولۍ کېږي ګرانه، زما به څرنګه تېرېږي ګرانه. زمونږ وطن د خامارانو وطن، زمونږ وطن د بلاګانو وطن، ګنې په دې وطن کې څه نشته دی، ګټه د سمې که د غره نشته دی، په کور د غم ژوندون زما برخه ده، مسافري زړه چاودې ستا برخه ده. خط بس کومه اجازت اخلمه، په دې دعا درنه رسخت اخلمه، خدای دې نیستي چرته په بند ګیره کړي، خدای دې په دې وطن ډوډۍ ډېره کړي، زما بچی چې خپل کور له راشي، پښتون وطن ته خپلې مور له راشي، پښتون وطن ته خپلې مور له راشي.